السلام علیکم ملګرو. نن به زه تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم چې په یوټیوب باندې ځان له سبسکرایبر څنګه سیوا کوئ، هغه هم په یو ویبسایټ باندې. د ټول ناول به تاسو لاړ شئ کروم ته. چې کله تاسو کروم ته لاړ شئ نو د کروم په سرچ کې به ووایئ کونس، دا تاسو سرچ کوئ او ستاسو ویبسایټ راوالي. دا د راغستو د ویبسایټ راغستو کېدو نه بعد به بیا که آنلاین تاسو ووایئ چې رجسټر نو، چې تاسو رجسټر نه ووایئ نو بیا به تاسو ته بل پیج کولاو شي. په دې کې به تاسو خپل فولډر کوئ. څنګه چې پکې ما خپل فول نیم ورکو، د دې نه بعد به بیا ایمیل ورکوئ. څنګه چې پکې ما ایمیل ورکو، د دې نه بعد به بیا تاسو پاسورډ ورکوئ. چې تاسو پاسورډ ورکوئ بیا اوس رجسټریشن کمپلیټ شو. چې رجسټریشن کمپلیټ شو نو تاسو چې کله اکاونټ راخپوئ دا به تاسو له الریډي 5 سبسکرایبرز درکړي. د سبسکرایب کېدو نه بعد به تاسو مینیو بټن ووایئ. تاسو مینیو بټن ووایئ نو بیا به په دې کې تاسو خپل چینل ایډ کړئ. تاسو به بیا لاړ شئ یوټیوب ته. د یوټیوب نه به خپل چینل کاپي کړئ او دلته یې پیسټ کړئ. زه اوس ځم یوټیوب ته، د چینل لینک کاپي کوم. تاسو چې یوټیوب ته لاړ شئ خپل چینل بولاو کړئ. د کوم بعد به بیا آپشن ووایئ او شیر به ووایئ. نو ستاسو لینک کاپي شو. اوس راشئ دوه چې ګوګل کروم ته تاسو راشئ نو دلته به تاسو خپل د چینل کم لینک چې هغه به پیسټ کړئ. او ګو به ووایئ. تاسو اوس نږدې زما چینل راواغستو. بیا به په دې کې دوه پلینونه دي. اوس یو چې هغه په پیسو باندې دی، بل هسې دی په فری کې دی. تاسو به نورې چینلې سبسکرایب کوئ او ځان له به سبسکرایبر سیوا کوئ. تاسو چې کله 20 سبسکرایب کوئ چینل تاسو له به 10 سبسکرایبر درکړي. اوس که تاسو چېرته پیډ پلان کوئ نو هغه به تاسو له په ورځ کې 20 سبسکرایبر درکوي او دا 30 ورځو لپاره وي. اوس انیکټیو سبسکرایبر دي، په دې کې تاسو وینئ چې یو ډی دی پکې. که تاسو 20 سبسکرایبر ورکوئ چېرته نو تاسو او په دې طریقه سره تاسو خپل چینل پروموټ کولی شئ او سبسکرایبر سیوا کولی شئ. که ستاسو زموږ دا ویډیو خوښ شوي نو دا لایک کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تھینکس فار واچینګ.